ప్రపంచక مرمر او جيري ناس دي وسو انا كان مرمر پسولي گو جيري پس دي خويرا ولا او مرمر ما سر نشتا مرمر يا خدای پاپ جيري سر ناس تے کنا مے نند اے ما تے ولي زما استاد سي پنشمنٹ دے کنا تو مالي سي والك ويزا سيدا ملازا يودل تدغن دطول دوستان نمانن دس شیشاو تا وطا کولا والتا پس کاش راو رسید ما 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 تا بیرائی که خما تا بیرائی لی والی دل تا پدغا لگوم پوز بانده لگوم لیب خونه بین کی گی سپیر سپیر کوراتی بایی سپیر سپیر کوراتی بایی اے رازا موتا گیم کو زموستا سا پنشمنٹ زا زا پنشمنٹ والا لو بھی نکم زا لرے دا والی تا دون اخساق سا پنشمنٹی کستا پرون ما پنشمنٹی وہ کتلی سا پنشمنٹ ما کڑے دی تا آغا لگ تا ویلی دا زما دس سے زما پاملی پنشمنٹی دی کولی ہو بل زا پاملی آغا ما آغا بزا بیاتا پوئے کمزان لپا موبایل پوئے گا چسی چل شوی دی سوک راجی که سوک راجی که جگپ لگو وای رسلور کسان خپل گپ لگو وره گا زما رو روی ما جگ کپ گور گپ لگی نره می راجی که وستا پرور کیم کتا کم پتا کیم کتا دیکھو شر راش راش وره گا وره گا وره گا راش گپ وسرو لگو دیکھو دیکھو کی نه راش اے دا گل چا چیزا او دا غ جینای دا نا نا ما ته مرا لګه دا شین جینای زا دا خو غ جینای دا د دې د باندې غپو لګاوا ډېر غپلو کې بدله کې وای کمپیر ته ضرورت ما درو غواړی نو ما دلته رور رور ولی رور ولی نه چیلېږي دلته دیوالی کو دوستی کو زه پار سړی پسې غپ لګوم سیدا شرور دی او خور دی او ته باغه پسې بیا غپ څنګه لګل یاغي سره بیا خبرې څنګه کیږي مالګرو جيري پسې ټول ورشه جيري تنګو وسو میرا ولا جيري پسې لړشه وی ولی الله واسطه نور نوی نوی پېت کدا جيري ته غپ لګول لري کا زور مرمر زره خې جوړه مرمر کما لو من ماو شي والي مرمر مرمر خبر شي کرولي گلا رالي کي بيد دني کو بم رالي کي اي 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 تصوير لے گشا با تصوير لے گا خاون لے گشا منظور سڑے نه دي سيدا کو ناٹو تصوير لے گا هاي هاي تب ما سر انگلینڈ تلاڑ سے ملے گا جیر ملے گا اي دا زولي سرايم مرمر اے مرمر قسم دے چې دس سترونګ سیلفی می غټلې چې کله لای پرالم او کلیف نه بین کیږي هغه شاته چې تصویر لګی قلاری بوتل تک ناشته می هغه لګ بوتل ګوروجی صاحب مو جو شروعات دو خلاوندر خطا کې مو دا ولولا کمنټ یو کړلې په قران ویډیو به مونږ ته وایو مرمر ویډیو چوم چې راو دي لګل کوو ګارو کې ولی مال عمر راولي کا سیلفی دل پد د واټو نو ولی ولا ولی ولا ج خا گاشتا زنا د نه ګل سارا مال دا وګه ته مې کاش ور سره ناس ته کمره کې ولی دا نو ولی دا او جيري دو پینځه وی ته پر ناس تو دلتم دره بلا نه تا و پاتې درا وستو اوس بل ولی الله او دا کار سلفی بل لري وسو دا باندې میو دی باندې باندې میو دی وای وای زړګي وای او سلفی درل ان شاء الله ما خستان لري لګي سلفی د سکی نو مرمرو چې سلفی راولې غلطه خیر ته به ګوتې مو سیر په تی مو ګورتي سکه ته خو جنای نګورم زه خلکو تاخ کارم زه وګورم سې چې نه پرالم یا مې سو